استاد سول دا وخت مهم خبر درکو ډی خان کې د معلومه وسلوالو په ډزو د پولیو ډیټی لپاره روان پولیس اهلکار وجل شبره اهم خبر تاسو درکو په ډی خان کې د معلومه وسلوالو د پولیو ډیټی لپاره روان پولیس اهلکار وجل ده تفصیل خو خپل همکار ودود بهسودنا جی ودود تفصیل نه خبر کوي جی بالکل د ډیر اسماعیل خان تحصیل کولا چای په علاقہ اٹل شریف کې د نامالو مسلوالو په ډزو هیڈ کانسټیبل دلاور خان وژل شوی دی پولیس تر مخه هیڈ کانسټیبل دلاور خان د پولیو ډیوټي ته روان و چې په دغه موقع دا د ډزو کار شو او په موقع باندې دا مړ کړی شو ولې ملزمان فایرینګ کولو وروسته تیسته کی کامیاب شول او د پولیس باری نفری جای و قوت ورسیدله او د ملزمان پراتنای شروع کړی دا جی صحیح مننه ودود میں سود تفصیل لپاره ودود میں سود خبرولو ډی خان کې نمالو موسله والو په ډزو باندې د پولیو ډیوټي لپاره روان پولیس اهلکار وژل دی پولیس په موقع باندې ساور کړي ملزمان د تیښتې نه پر د ځای نه په تیښته کې کامیاب شوی دی